دا زما خزاده موالی او زل دې سره ډیر مینه لرم او دا د نندنی چې دې موالی دې ملګری په توګه زموږ ژوند ته راغله او دې وخت په تیرېدو سره ما ته ډیر نږدې شوه. نه پوهېږم چې دا کار سم دی او که غلط، خو زه نه غواړم چې دې موالی باور له منځه لاړ شي. سلګۍ ډیر ژر له لمر څخه